پیښور کې د قیمتي کانو او غمو کاروبار کوونکي وایي په افغانستان کې د نوي نظام راتګ سره هغه پیمانه کې مالونه نه رادرومي څومره چې به وړاندې حکومت کې راتلل. مکیم خان د کونړ ولایت سره تعلق لري، وایي افغانستان نه به وړاندې مالونه راغلل، پیښور کې به کټ شول او د پالش وروسته به بیرته افغانستان ته واستول شو. د نړیوالې منډۍ دپاره خو اوس افغانستان بینکي نظام تړل کېدو له کبله کاروبار کې ډېر خنډان رامخته دي. د بینکونو مسلم د اقتصادي مشکلات دي افغانستان کې. پخوا به دلته مالونه جوړلو افغانستان ته بلاړ، دغه ځای نه به نورو ملکونو ته کېدل، مالته افغانستان کې به خریداری نه خلکو کولې. نو اوس چې کومه دا مشکل شته دی په افغانستان کې، تقریبا مخکې سلو کې تقریبا 40% کاروبار زمون پاتې دی، 40% زمون خراب شوی. په پاکستان او افغانستان کې په لوی شمېر کې خلک د قیمتي کانو کاروبار سره تړلی دي. خوای افغانستان کې د خراب معاشي وضعیت لوجه اوس اولس دومره وس او پیسې نه لري چې دې کاروبار کې پانګونه وکړي یا قیمتي غمی واخلي. د ایمل افریدی کورنۍ پلار په نکاح د قیمتي کانو کاروبار سره تړلی ده. وای دومره بدی ورځي په دې کاروبار کله هم نه وی راغلي. د طالبانو د حکومت سره چې کوم حالات جوړ شوي دي، وای په تورخمپوله مالونه د سومیا اشتونی سار دی او دلته کاریګر او کاروباریان د ډیرو مالی ستونزو سره مخ دي. د کوم لکبل غن شمیر کسانو دا کاروبار پری خودو مسله دا جوړه شو چې عام کانه خلک لگژری نشي افورد کولای. نو دا کانی بس واخ نو چې کم د کانو والو واغې جزان چې کم وو خو یا خو خارجي دنیا لاړه لاغه خلک او چې کم دلته پاتې دي نو هغه چې دی بیا هغه خپل کاروبارونه او سوئچ کړي، څوک چې دی نوکری کوي لګیا دي، څوک ټیکسی چلی لګیا، حتی کې چې مطلب چې دیړی شروع کړي دا، مطلب په دا بټو کې په دې ځینو کې مزدوري رېړې شروع کړي دي. نو دا هغه کارونه او شروع کړي. د قیمتي کانو سره پاکستان او افغانستان کې د مصنوعي کالو کاروبار هم د درجه لري او د افغانستان د کلتور برخه ده. پیښور کې لدی کاروبار سره تعلق لرونکو سوداګر وایي د مصنوعي کالو خامال د افغانستان ناراضي. خدای کابل سکوت وروسته د غمالونو راتګ د نش برابر پاتې شوی چې لوچی لدی د کاریګرو معاشي حالت ډیر خراب شوی دی. احمد ګل زدران پیښور کې په لاس جوړ شوی توکو مصنوعي کالو د اتحادی مشر دی، وایي د طالبان حکومت نړۍ په رسمیت نه دی پیژندلې. د کوم لامل د کاروبار نه یوازې دلته بلکې افغانستان کې د سکتور ډیر اغیزمن شوی دی. بارډر باندې چې څه حالات روان دي او چونکی افغانستان دا نوی حکومت دا نوی دولت دا په رسمیت نه دی پیژندل شوی او بینکینګ سیکټر هغه مکمل فالج دی، نو داسې هیڅ طریقه یا ترتیب تر اوسه نه دی جوړ کړی شوی چې مونږ دغه ټریډ یو ځل دوباره بیا شروع کړو. نو خلک دواړو طرف ته متاثر شوي، هلته هم متاثر شوي دلته. پیښور کې د قیمتي او نیم قیمتي کانو کاروباریان د پاکستان او افغانستان حکومت نه غوښتنه کوي چې په پوله دي له دې کاروبار دپاره اسانۍ پیدا کړی شي. د کوم سره به نه وازی په لکونو خلکو کاروبار روان پاتې شي، بلکې د دوانو هیوادونو معاش ته به تری هم ډېری ګټي ورسي. عثمان خان، وایس اپ امریکا، ډیوا، پیښور.